Assalamu alaikum. The Yosorazuna, a news keep a Habruniki Julian Assange num derziat viral girzit. Agriban the Pitch Jun Nabad da num Julian Assange derziat viral girzit. Ada Patasta da Osoko. Da Hakasochi, the Payawazi Bani told America, Payawazi Bani Hart told America, Britannia, UK. Dai Lahuyu Payawazi Bani, di Hogura, da building, the Dada di Darwaza, the Padi Darwaza, Kidan, the building, and what the Daka Castada, San Duazar Barana, Badwa, the Sur de Dakas, Padi building, Kidan, the Nasta Bar, what the Britannia. The UK the police intezar ke jide bar rozi kala chimunge woni so dak kaze ke taqriban 5 kilometer radius ke 15 kilometer radius ke da police khwarashi pa kaluno intezar de takalo che da kas pa de building na bar tarozi kala che giraftari ko us batwe che sir America ta wanted UK ta wanted ho ya da sinur mulkun ta wanted no da police kawal se che da galte kaluno intezar ko khudan na pas warghale be rani wale we kana no da sada khabar na de khawte gora da ag Julian Assange de pe da shwe pa Australia ke yo Australian journalist ho aw warsa de computer expert da pa computer ke dir zyad da mashumwali na shwe ko no da mashumwali na kafi computers da kala mainly pa ke hacking da kala hacking khope jene kan je website ta rasai niki gi aw pagla yo kas agze ta rasai ko le shi yo khas Secret season a rapatawali she did among hacking while you know hacking kid kafi expert travel. The experience pa Ariki Duna Shayo Tata Patasta, the Julian Assange Numi the American nightmare what the Amriki, the Speer Yaredulwal Hobni Amrikate Don Yaredula. Pony so ikatar kipeda shayo. Us the تقریباً لس کالو یا دولس کالو مرکز ده هکینگ خو کافی دی حد پر از دکړه چې د خو خو غټو غټو افسرانو ایمیل به ده هک کولای شو قتل به شو د آرمی جرنیلانو د پینټاګان یا د ناسا غونډې کې د کپنیانو فایلز هغه فایلز چې هغه به دوی راز ساتل او سیکریټ هغه به ده هک کولای شو رئیسته به شلو او پخپل به پړاو خلی شو نور ته به مخودل شو نو د ځکه روشو چې په دې هکینګ کې خدای ډیر زیات د مینوا اوس یو ورځ د نورټل نومي نتورک چې د کینیډین کمپنی و تقریبا دا خبره ده چې د عمر 1991 کې شل کال پوره شوی او د کینیډا یو کمپنی و نورټل نتورک دا هیک بله او چې دا هیک لرن دا هغه باندې غوډ غټ اکشن واغستو او د قضیه کې آسترالین پولیس را لپ د باندې چاپو واچو او سړی ونیو سړی گرفتار کو اوس چې کله گرفتار کو او د ټرایل وشو کیس په وچه دونه په د باندې تقریبا 300 یا لسکم 300 کال 290 کال قید وختو 290 کال قید په وختو نو سړی خپل ته پجلا شي او یار بس ماپ می کیدارنه غلطی وشو بیا برانه کی ټول شل کال د عمر خیر هغه کیس وچلو په غزه کی څه خاص جرمانه واغسته تقریبا $6,000 وی $6,000 ته په هغه وخت کې په 1991 کې خو هیوی جرمانه واغسته یو کال قید تیر کړ او بس بیا رها کو اوس چې کله ډیر رها شو کنه نو د سید لاړې امریکای ته او چې کله امریکای ته لاړې د ته پته ولګی دا چې الکا د سکار ده کنه د دې قید په دوران کې چې په دې دنیا کې دا غټان خلک نه دي دا غړ غټ بزنسمنان دا غړ غټ پالیټیشنز دا آرمی جرنیلان دوی طاقتور دومره دي چې د دې خلاف ته څه خبره کوي چې هغه کار په دوی کې ایم نو دوی ته دې ته پرېدي نه په هغه ځای کې دې سپرس کولی شي دوی ښکاره باندې ځان د عوامو ته یو شان شوکوي او په پټه باندې په دوی کې ډېر غټ ګند پروت دی دا ټوله پته ده ته لګېدلې وه نو ده سوچ وکړو چې یاره ولې نه د دې خلکو اصلي چهره زه د دنیا ته په څه طریقه وښیم هغه غټان خلک هغه ایلیټ کلاس چې په ښکاره باندې خو ځان ښي عوامو ته یو شان پټ پکې ګند جدا پروت دی نو اوس دا ګند دوی رایستل دي او په هیکینګ کې خدای اکسپرټ وو نو دوی یو خاص قسمه ویب سایټ د آسټرالیا کې چې د قید نه راځات شو امریکې ته لاړې نو یو خاص قسمه ویب سایټ کولاو کو دغه ویب سایټ نوم دی ویکی لیکس خو مشهور ویب سایټ دی تا به نوم اوریدلې زمونږ د یو پاکستانی پالیټیشن زم پکې نوم نشته دی اوس نوم نه لمه چې چاته پته یغه ته پته ایجاد د کم کم نوم په ویکی لیکس کې راغلو نو په دې ویکی لیکس کې به د دې کسانو در ازونه فاش کول کنه په دې کې کولی عام اجازه ار چاله ورکړو چې چا سره د قشنت کې څه قسم راځي چې په یو ځای کې څه ظلم وغیره شوی څه غټانو خلک څه ظلم کړي او د سره د اغه ثبوتونه نه راتلې شي کولی عام په دې کې اپلوډ کول شي او زته له ګارانټي در کومه چې د هیکرو مضبوط ایکسپرټ چې چا فایل اپلوډ کو چاته په پتم پدې کې نه لګي دا چا غني کېم نشي معلومه ولې چې دا فایل چا اپلوډ کړی دی نو کولی عام اپلوډ کول شي خلکو ته چې دا پته ولګي دا ار چا سره چې دا ار زینا د ځینې ظالمانو خلاف ثبوتونه هغه راوستل په دې ځبانې اپلوډ کول شروع کړو ویب سایټ ډیر زیات وایرل شو نو پدې کې د مختلف قسمه سيزونه دنیا ته ایکسپوز کړل لکه مثال کې تور په افریقا کې دنه آرمی جرنیلال کم کم قسم ظلمونه کوي هغه دنیا ته خودل په رشیا کې کم کم قسم ظلمونه کوي هغه دنیا ته خودل یا په عرب ملکونو کې کم شاهنشاهیت ته بادشاہت دی هغه سچونه کوي هغه دنیا ته خودل شروع کړو دا مختلف قسمه سیزونه یا د سید نور بزنسمنانو یا د خاص کپنیانو چې هغه د خپل ورکرز استحصال کوي هغه ټول په ویکیلیکس باندې خودل شروع کړو سره د ثبوتونو
نو اس خبر د دسر پدی مشن کې بلاشه وکیلان بلاشه غټان خلک هم درېدل چا دغه یو قسم لیدې پازیټیو کار کې د خراب خراب خلک د ماشرین رانیسی او راوچتای امریکا هم د دسر ودرېدل او تقریبا پسند 2009 کې د ایوارډ مورکو امنیسټي ایوارډ ورکو چا دغه سړی توپ کار کې د سوک چې کرپ جرنیلان دی یا پالیټیشنز دی یا سو کال غړغړ بزنسمنان دی دی په کوم غریب او عام باندې ظلمونه کوي ظلمونه ول سره د ثبوتونو تر وباسي او ویب سایټ باندې اپلوډ کې خلکو ته منم د تعریف قابلیت دا ایوارډ ول کله ورکو پسند 2009 کې کمی امریکای چې د پسند 2009 کې ایوارډ ورکړو کنه اق امریکا د پسند 2010 کې د حد نه سیوا خلاف شو تقریبا په 26 جولای باندې باراک اوباما په 2010 کې پوره میټینګ راغوخته او د امریکای د یو اس ای های افیشل راغوخته برابر میټینګ وکړو چې دا کس خو زمونږ د پاره د سر درد جوړېدو والے دی مسله جوړېدو والے دی دا شی ختمول غواړي خبرې ولې د امریکای خلاف شو ځکه چې په دقه ویکیلیکس باندې د دنیا د ټولو نه غټ ظالم امریکا چې په کم کم ځای کې ظلمونه کړي وو کنه اقم دا اپلوډ کول شروع کړ په دې باندې او هغه امریکا چې د وسه پر به دنیا ته داسې خوده چې د انساني حقوقو ډېر زیات خیال ساتم د جمهوریت ډېر زیات خیال ساتم په هغه کې چې کوم ګنده ګنده کیرلی وو چې په بلاشه تعداد کې هغه د بار تر ایستل شروع کړ دنیا ته د هغه اصلي چهره اصلي حقیقي مخ خودل شروع کړ بس امریکا وس د خلاف شو لکه مثال کې تور پر لومبي وته سو خودل په ویکیلیکس پاندې ډومبې په افغانستان کې چې کوم جنگ شوی و کنه دا غیر ټول راز دفاع شو چې دا وګوره افغان وار چې په کومه طریقه باندې شوی و کوم ظلمونه امریکای په افغانستان کې په افغانانو باندې کړی و هغه دنیا ته خودل شوی نه دی امریکای کې دا پاور شته چې هغه ظلمونه سپریس وساتي نه نیوز خودې شي نه اخبار خودې شي څوک هم نشي خودې او راشي زیاده توس خیمه په کې لیکس کې چې کوم کوم ظلمونه دي ارمی جرنیلانو په افغانانو باندې الته کې کړو مختلف قسمه ویډیوز او تصاویر هم اپلوډ کول شروع کړل کوم مثال کې تور پر پای کې یو مشهور ویډیو دا و چې د یو هلیکاپټر نه عام افغانان په سړک باندې ولاړی په خپل ملک کې دنه او د هلیکاپټر نه ټارګټ کول شروع شي اسی بي سي ولي نو په هغه ځکه چې معصوم خلک ټارګټ کول اسی بي سي اشتل دا غي اینه ته ول د هیومن رائټس د سره نه خیال ساتل نه د هغه ملک چې بل ته نصیحت کوي چې د هیومن رائټس خیال نه ساتي په خپل د هیومن رائټس ستیا ناسکی د سره خیال نه ساتي اغه ټول د په ویډیو کې سره د تصویرانو سره د نورو ثبوتونو اغه کلاسیفایډ فایلز ول راوغستل ډی کلاسیفای کړو ټول دنیا ته وخدل د امریکای سره غم پیدا شو چې لکه ما خو به دا خبره کوله چې په افغانستان کې د دې فایل نوم دی کولیټرل مرډر د اوس په ویکیلیکس باندې پرو دی سیدا د امریکای سره غم پیدا شو چې لکه ما خو بوسه پر خلکو ته چې په افغانستان کې طالبان دي دوی د هیومن رائټس خیال نه ساتي مونږ زول ته کې انسان له د انسانانو حقوق ورکو د خو هغه ټوله زمونږ راس فاش کو دنیا ته د انسان د حقوقو چې کوم مونږ په مالی کړی د خو د دنیا ته خو دا شیخو مسله جوړېدو والے دي په دې پسې بیا څه چلو شو یو کس په عراق کې چې د یو اس په آرمی کې کار کوي دا یو د دونم چیلسیا مننګ دی او دا ترانسجنډر دی ښه دا اول سړیو د یونایټډ سټیټس په آرمی کې د امریکای په آرمی کې بیکار کو په عراق کې روسي ځان د خزه جوړ کړو دا ترانسجنډر دی د دې کار کړو چې په ویکیلیکس باندې د س فایلز اپلوډ کړو تقریبا 4 لاک فایلز او په 4 لاک فایلز کې ټول هغه ظلمونه او هغه کارنامې کوم چې د عراق وار په دوران کې د امریکای کړیو کنه هغه ټول خودلیو باغی کې چې باغی کې مختلف قسمه ویډیو چې پای کې یو مشهور ویډیو دا و په هلیکاپټر کې دوا امریکن فوجیان ناس دی روان یو خط عراقي او فیملی ولاړی خزه خاوني او داغي بچي واړه واړه ماشومان او د هلیکاپټر نه دا کسان هغه اولی او پسې وخاندي دا ډیره کلیئر ویډیو ودا ټول دنیا کتلې و چې دا کده د سې پاسانه باندې دته د انسان جون خاريدو چې څوک مینه که عام قسمه بس ویلې او بیا پسې خاندم چې مړه دا خو یو قسم له گیم دی تقریبا دا فایلز مطابق چې د 15,000 نه سیوا خلک الته هغه عام کسان عام سیویلینز وجلی وو عام سیویلینز په عراق وار کې او بیا وته دام پته ولګېده چې د کم بانه چې دوی جوړ کړو چې په عراق کې ویپنز آف ماس ډسټرکشن دی مطلب اټم بم پکې پروت دی واغوی د دنیا غر کول ولې هغه ویپنز آف ماس ډسټرکشن هم پکې پیدا نشو نو دا دروغ ویلو په دروغ باندې دومره ظلم په عراق کې وکړو نو اصل کې د دې امریکای په عراق کې مقصد څه و په افغانستان کې مقصد څه و څنګه خپل حکومتونه دی په دنیا کې قائمول غواړي او خپل پاور جوړول غواړي هغه ټول خبرې په دې رازونو کې دې کسانو فاش کړی په ویکیلیکس باندې د جولین اسانج فاش کړی نو امریکای ته خو مسله پیدا کېدلې والو د هغې نه بعد یوه خبره پکې بیا دا ټول نه مشهوره شوله چې امریکا نه دی کیبل ګیټ نومې فایلو چې د امریکا د خپل امبیسیز په ترو باندې په دنیا کې په مختلفو ملکونو کې حکومتونو تختې سنگاړي څنګه حکومتونه دی بدلی دا خو په ښکار باندې د منافقانو په شان چې وی چې د جمهوریت خیال وساتي دنیا کې جمهوریت ته د ټولو نه غټ نقصان چا ورکړی دی نه غوول عمده ورکړی دی د دې جمهوریت د ټولو نه غټ داویدار په دروغ باندې څنګه
دد چې کوم په مختلفو ملکونو کې امبسیان دي په هغه کې د سفیران ناس دي د ډیپلوماټس ناس دي د هغه حکومتونو سره اړیکې کوي او د خپل حکومت امریکا سره اړیکې کوي او دا غږ نه پیغام بیا دلته راځي چې دوی سویل غواړي هغه کله کوم تم خلاف لاړ د امریکای خبره ونه منله دوی بیا دا کوشش کوي چې په ستريقه باندې په دغه ځای کې دغه خلک چې د حکومت کې دا ختم کی او نور د خلک راولي هغه سپورټ کی چې هغه دوی په حق کی په دې طریقه باندې د حکومتونو اړې کوونه وړي نو بیا سب باندې جوړي د په عراق کې چې باندې جوړ کړي وا لکه په افغانستان کې چې باندې جوړ کړي وا ورغلی او په هغه ځای کې بیا دوی باقاعده جنگ کوي او خلک هم په دروغ باندې کنوینس کوي نو خلک خو کنوینس شو خو اله کنوین شو چې دروغ وته ویل شي او اقا دروغ دوی راخاره کړ په دې قسمه فایلز کې چې دا وګوره دا زموږ سره ثبوتونه دي دا کلاسیفایډ فایلز دي ډی کلاسیفای کړل نو ټول دنیا ته په پته وله کې د امریکای د منافق توپ چې الته جنگ په منافق توپ دلته جنگ په منافق توپ دلته حکومتونه واړه ول الته کې د هیومن رائټس وایولیشن د حد نسی واوکو د ډیموکراسي جړل د یخ راويستي امریکا ایکسپوز شو اوس امریکای ته پته وله کې دا سړی داسې قلاریږي نه اوس که په مرده حالت کې او که په زنده حالت کې دا سړی په کار دی ده ته پته وله کې چې د امریکای نه ما ته اوس ښه کافي ترټ دی خیر مې نشته ده د امریکای نه دوه خپل او دوه پردی کړی کوم خوا لاړې دې خوا وګورئ دا په یونایټډ سټیټس کې دلته پروت و که نه د دې ځای نه سیده فلایټ واغستو رالی دلته کې سویډن ته سویډن کې پرېوتو خو سویډن خو هم د امریکای حمایتداره ملک و د هغه په حق کې و نو دغلته کې موله بانه جوړه کړه د سویډن حکومت چې دی جولین آسانج د دو جنکو ریپ کړی دی لحاظه دا دې ګرفتار کړلی شي اوس د دې نه مخکې چې هغوی د ګرفتارۍ ورن پسې جاري کوو چې ګرفتاري کو هغه د هغه ځای نه فلایټ واغستو دې خوا رالی یو کې ته برطانیې ته اوس برطانیې خو مقشی دی د امریکای بچی دی د هغه تابعدار دی نو د یو کې پولیس هم راپاسېدل څه بانې وله جوړوله چې دا جولین آسانچ ونیسو په دقیق ټایم کې د جولین آسانچ دماغو کار وکړو او د سیده په لندن کې یوه امبیسی وه او هغه امبیسی وه د دې ملک ایکواډور دې خوا وګورې ایکواډور دا ملک په ساوت امریکا کې دی د ده امبیسی وه دا تاته چې ما کوم لومبی تصویر وښودو که نه دا دقه یو وی دا تاته چې ما وویل په دې کمره کې دننه پرو دا د ایکواډور امبیسی ده دا جولین آسانج سیده رالی په منډه باندې او په دې امبیسی باندې ورننوتو او د ایکواډور حکومت ته ووی چې زه ستانه پولیټیکل اسایلم غواړم پولیټیکل اسایلم مطلب پناه غواړم اوس په دقه ټایم کې د ایکواډور فارن منیسټر رالی او علل اعلان یې ووی میډیا ته چې زمونږ دا کوم کس جولین آسانج چې زمونږ امبیسی ته راننوتی دی چې د یو کې پولیس پسې شاته را روان دي دې له مونږ پولیټیکل اسایلم ورکړو مطلب پناه مو له ورکړله اوس ته ماته ووایه چې یو پوره ملک له پناه ورکړي او د بل ملک پولیس هغه ځای ته ورځي خو د دې مطلب دا چې دا په دغه ملک باندې یو قسم له حمله شوله دا خو اعلان جنگ دی په دې وجه باندې په دغه ځای کې دغه د یو کې پولیسانو په کلونو انتظار کړی او خو دننه نشو ورتلی څونه کال یې انتظار کړی او دې خوا وته وګوره لږ غونته کې دا ایکواډور ملک دی صحیح شوله دا تاته ما ووي دا په ساوت امریکا کې دی دا بره نارت امریکا ده اوس دو لګوره ړومبی پولیټیکل اسایلم ولې ورکوم د ایکواډور د حکومت نه دی په ده باندې د ژرنالیسټو د ټولو نه غټ اعتراض دا کوو چې تاسو فریډم آف سپیچ د وینا ازادي ده سپرس کوئ تاسو د دې خلاف یئ نو هغه ووي چې راشه دا د ټولو نه ښه موقع ده دا غنیمت وګڼه چې دغې کس ته چې په دنیا کې د ټولو نه غټ د فریډم آف سپیچ داویدار د ویکیلیکس ویب سایټ کو لاو کړی دی هغه له پولیټیکل اسایلم ورکه پناه ورکه او بیا خپلو ژرنالیسټو ته ووایه چې تاسو مونږ ته وایه چې د فریډم آف سپیچ خلاف یې د فریډم آف سپیچ په مت کې چې کوم کس د ټولو نه دې ټایم کې په دنیا کې وایرل دی هغه له خو مونږ پناه ورکړی ده په خپل امبیسۍ کې څنګه تاسو مونږ ته وایه چې د فریډم آف سپیچ خلاف یې یو او بل دا ایکواډور نه دی دا ایکواډور د ساوت امریکا کې تقریبا ټول ملکونه د یونایټډ سټیټس خلاف دي نو دا ایکواډور هم د یونایټډ سټیټس خلاف و او ده پسې خو یونایټډ سټیټس مینلي ګرځېدو نه ایکواډور ووي چې راشه د کار کس دی پناه ولا ورکه چې څومره د یونایټډ سټیټ والی شي راغورځولی شي راوبې غورځي ورکه پناه په دې طریقه باندې ول د ایکواډور پناه ورکړه نو اوس ته سوچ کوه دا پناه یې ول ورکړه د تقریبا په سن 2012 2012 کې تقریبا د سن 2017-18 پورې دی په دقې یو کمره کې دننه ناستو د ایکواډور په امبیسۍ کې 15 کاله او دقه 15 کاله ورته بار د یو کې پولیسو انتظار کوو چې دی به راوځي کله چې دا مونږ ګرفتار کړو 15 کاله د په دقه یو امبیسۍ کې تیر کړو او په دغه ځای کې لګیا مسلسل چې کوم د امریکای خلاف سیکرټ به د ده لاس له راتلو هغه به په ویکیلیکس باندې اپلوډ کوو او امریکا به د دنیا ته یونایټډ سټیټس به د دنیا ته ایکسپوز کولو کار روانو 6 کاله کار وچلېدو امریکای سمه 2 سپینګ موله راوستې وه یو کې ته یې وي چې څه طریقه وکړو دا کس ګرفتارول غواړي بیا د ده نه داسې غلطي وشوه که نه چې په دې یو کې کې د ایکواډور په امبیسۍ کې دننه ناستو د ایکواډور په سفارتخانه کې دننه ناستو او د ایکواډور چې کوم پرزیډنټ وو د ده ځینې فایلز لیک شو د چې کوم اخوا دیخوا کړي وو د خپل ملک سره هغه سیکرټ فایلز د ویکیلیکس ته چا اپلوډ کړل د جولین آسانج لاس لره ده جولین آسانج چې وکړه چې سړي کې خو خرچل دی هغه فایلز ایسته ایکسپوز کړو پبلش کړو په ویکیلیکس باندې چې خلک یې ویني
اوس چې کله ایکواډور پریزیدنت ته پته ولګې چې لکه د سړي خو په ما باندې هم راوتړه ده ما چې کومې کارنامې دو نمبریانې کړې دي هغې هم په ویکیلیکس باندې اپلوډ کړو نو اوس داسې کار وکړه چې دلته سه بانې وګوره او د دې خپلې امبیسۍ نه وباسه چې دا سړی ګرفتار شي نو بیا یې ولې بانه وکړه وایي د ده صحت هم خراب دی او دننه زمونږ د سټاف سره جګړې هم کوي زمونږ سټاف ته هم تنګ شوی دا سړی ایستل غواړي ایسته د امبیسۍ نه بار ته راویستو او چې څنګه د امبیسۍ نه بار ته راویستو نو پولیس خو دلته کې ولاړو په هغه ځای کې ګرفتار کړو نو دا په هغه وخت کې گرفتار شوی و تقریبا دا خبره ده د سن 2019 او د سن 2019 نه والا په یو کې کې په جیل کې د سن 2024 د اوس د دې 2024 پورې نه په 25 جون باندې دی رها شو 15 کاله ده په هغه جیل کې تیر کړو اوس د ټرایل کېدلو په ټرایل کې په د باندې د امریکایي حکومت چې کوم چارجز لګولي په هغه کې څه چارجز د ډراپ کړل او څه پریښودل نو څه چې کوم پریښو په هغه کې چې په د باندې کومه سزا وخته نو هغه سزا جوړېده تقریبا 15 کاله اوس هغه 15 کاله سزا خو د جوړېده خو 15 کاله خو آلریډي د یو کې په جیل کې تیر کړی و د 19 نواله د 24 پورې 15 کاله د تیر کړی په جیل کې لهذا حق ورلی حساب کړ دوه شپې ته میاشتې تقریبا تیر کړی و هغه ولې حساب کړ چې دا ستا سزا شوله د دې نه بعد به ته د سړي بچی شي تا مونږ پریدو او دا د 25 جون خبره ده اوس د تیر شوی 15 جون د نن نه تقریبا څلور ورځې مخکې چې هغه پریښودو او هغه له دا اجازه ورکړو چې ته واپس تللی شي استرالیا ته نو دا خو یې ولې پخکاره اجازه ورکړو اوس ګورو کېدای شي په دې کې د دې شي چالي دا شی خو څوک دونه په اسانه نه پرېږدي دا یې ولې پرېښودو څنګه یې ولې اجازه ورکړو چې استرالیا ته لاړ شم مې بي د دې د شاته د دوی سره چالي چې او دنیا به م ویني او موږ به م وینو جزاکم الله خیر